السلام علیکم کرانه دوستان امید درم سټور بار وګ جوړ استه مرګر افغانستان خو د زیمبابوې باندې ټیسټ لوب او بل له خو بل طرف ته بزات استه د افغانستان محمد نبی په حق باندې یو ډیر زبردست او د خوشاله خبر در کما سه په پاکستان سوپر لیگ کې مسلسل ډول باندې تومره خو فارم کې د سنن خپل ټیم لپاره یو ځل بیا زبردست بیټنګ تر سره ک کمنګ وګورو په دغه لوب په خبر زلمی سره دوی لوب کوله خو په خبر د لپاره کمنګ وګورو موجب دی ډراپ کړه او صرف درې خارجي لوب کړي لګولي ول او بل طرف مجيب صدر غوند لوقاله ډو ټراپ کړه او ټول ورته خبره برابر کړی دی محمد نبی غ ټول بالران ورته د ټکولې دی چې پکې سالور غټه شپه کې دی او ته سالور دی وهل دی دغه لوب خو دغه سلسله سه مجيب سر دوی زیاته او کده کا یو ټیم سه کوم دغه ونه کمبینیشن کوم ټیم سه لوبي غټي هغه بیان د بدلې خو په خبر زلمه تیر دوه درې لوبې سر په سر وغټلې دوی بیا مجيب تل کې نه ولې دا سه مجيب ورته غ تیر لوب کې خبولنګم کړه او تاسو د نور بالران یو غره ټول خصخ سخ ورته ټکولې دی په دغه لوب کې اول په اور بیٹنگ تر سره کوي اوس نه هات ترانز ټارګټ کراچي ټیم تور کسه د کراچي لپاره بز تاسو وایم نبی او بابر اعظم ورته ډیر خپل پارټنرشپ تر سره کړ حالانکه بابر اعظم نبی نه زیات رنزونه کړی دی واته رنده په دغه لوبه کې وکړ خو نبی بیا وش په ترنده کړی دی 15 در سوالو باندې ډیره تیز لوبه ورته کړې ده او دغه لوبه کې مین اف د میچ محمد نبی سره حالانکه بابر اعظم سره ډیر خپل پارټنرشپ وکړ نو نبی ورته دغه لوبه په ځان ته ځان باندې ورته وګټل او بیا نبی دغه خبره وکړه چې بیټنګ لپاره دغه پچ ډیر خو او ما او بابر اعظم ډیر خپل پارټنرشپ وکړ ځکه موږ وکولې چې دغه اصول نه هات رنزه ټارګټ سره کړو دغه منګه ورته پوره کړ دغه لوبه کې نه تنها خ بیټنګ نه بي ورته کړې بلکې ډېر خ بولینګ هم کړې صرف دوا اورې ور کړې دي او صرف 12 رن دی ور کړې تاسو وګورئ چې نبی نن سبا ماشاالله ډېر خ فوم کې ده او دغه د افغانستان کرکټ لپاره هم ډېر خ خبر ده دغه زیمبابوې خو افغانستان نه دغه ټیسټ لوبه وګټله خو دغه بدل به منګه به د شلوړي زلوبه کې به زیمبابوې ته بدترین ماتې ورکوله کسنګ چې وګورو نبی هم خ فوم کې ده رشید خان هم خ فوم کې ده صدقه د افغانستان لپاره یو ډېر خ خبر ده بل طرف ته دوی مجيب صدران سره زیاتې کی مجيب ورته خبرولنګم تر سره کی تاسو دا نور بالرانو ګر څنګه خارجي درې لوبغاړي په خول لګولې دي د ما په نظر باندې دغه تل دوی زیاتې ور سره وک خو نبی ورته دا ثابت کړل چې افغانستان کولای شي تاسو ته مکمل لوبه یعنی د افغانستان لوبغاړي کولای شي تاسو ته په ځان ته ځان باندې مکمل لوبه وګټي او بل طرف ته اماد وسیم د محمد نبی ډیر زیات تعریفونه وکړل اماد وسیم سے کراچی ٹیم کیپٹن ہم دادا خبر وکړه راتیر وخت وکي هم صفات کړو خو نن بیا ډیر تعریفونه وکړه سي نبی مونږ ډیر خوشاله یو مونږ سره نبی دا نبی مونږ لپاره دغه لوب وګټل او دای مونږ ته بولینګ هم خبولینګ تر سره کړو بهشتنګ مونږ تلاندې کوم وخت کې مونږ په کارو سي دغه لوب مونږ ته ډیر خپل پارټنرشپ لګیږي په دغه لوب کې سي نبی او بابر اعظم ډیر خپل پارټنرشپ نو که تاسو مونږ باندې خوشاله سوي دغه ویډیو هم تر سره اتمن لایک او د کرکټ تاسو خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم تر سره سبسکرایب کولای سي یو نور خو وخت ولري